الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، دا سلسلة الفقه الجهادي دا درسونه په دې لړۍ کې نن زموږ درس دی الهجرت، د هغې احکام، بعضې مسایل. ورونو یو خبره یاد ساتل پکار دی، هغه ده چې د مؤمن مسلمان دپاره په دې دنیا کې لابودي د ظاهري او باطني چې الله سبحانه وتعالی او یا د هغه رضامندۍ ته داسې اسباب برابر کړي چې هغه ورسیږي د هغه رضا ته، او د الله سبحانه وتعالی هغه نعمتونو ته، هغه جنتونو ته چې الله د مؤمنانو مسلمانانو دپاره تیار کړي دي. یو د هغه اسبابونه هغه ځمکه ده چې په هغې کې د یو مسلمان په کاملې وجې سره سلامتیا د عبادت، سلامتیا د دین راځي. هغه ځمکه پکار ده چې هغې کې د دغه مسلم یا د مؤمن د دین اظهار کیږي او هغه غایه پکې ژوندي کیږي چې د هغې د وجه نه دغه انسان پیدا شوی دی چې هغه عبادت دی د یو الله سبحانه وتعالی. سورة ذاریات کې الله فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. معنی دی پیدا کړي جنات او انسانان مګر دې لپاره چې د یو الله عبادت وکړي. الله فرمایي لیعبدونی، اصلي کې داسې و. ابن عباس فرمایي رضی الله عنه لیوحدونی دپاره دی چې ما یو وګڼي، زما توحید وپېژني. نو هجرت د دې وجه نه تر قیامته به باقي وي تر څو چې جهاد وي او دشمن مقابله کې وي، نو هجرت او جهاد به باقي وي. ان تر دې به باقي وي چې اسمانونه او ځمکې وي. او دا هجرت د هر نیک او فاجر امام په ملګرتیا کې هم کیدی شي، بغیر دغه نه هم کیدی شي، بدون امام هم کیدی شي، تر دې چې قیامت قایم شي. نو هجرت او جهاد د دواړه یو داسې یو بل سره مترابط اعمال دي چې د یو بل سره لازم او ملزوم هم دي، او یو سبب او بل مسبب دی. نو څوک چې غواړي چې د جهاد دا فریضه ژوندۍ کړي، اول د دپاره دا لازم ده چې فریضه د هجرت ژوندۍ کړي او الله رسول ته د دې لوی فریضې د ذمې د فارغولو کوشش وکړي او د دغې جاهلیت د مجتمعاتو نه ځان وساتي، د کفارو د مشرکینو د مین نه وځي، د هغوی د قانون نه وځي، په قدر د هغې مصلحت چې تقاضا یې کیږي. نو هجرت په عام معنی سره دا یو مقدمه ضروري ده چې د جهاد هغه فریضه په دې سره ژوندۍ کیږي او سړی په هغه اسلامي هدف ته رسیږي او سړی په دې دنیا کې کامیابیږي په نور دین باندې هم. ځکه چې کله ته دین ته فارغ یې نو د دین اظهار کولی شي، د دین نشر و اشاعت کولی شي، خو چې اظهار د دین نشي کولی نو د هغې لپاره به هجرت ضرور دی. لهذا خلاصه دا شو چې هجرت د ټول دین دپاره لازم دی د بلې وجې نه، او دا یو مقدمه ضروري د جهاد دپاره او د نصرت د دین دپاره، د اعلا د کلمت الله دپاره او د تحقیق د سلامتیا د عبادت او د دین دپاره. لیکن افسوس نن وخت کې د مسلمانانو او خورونه سره دي نه چې پراخه هم دي، په هغه موحدینو مسلمانانو باندې راتنګ دي او مسلمانانو یو داسې ځای ورک کړی دی چې هغې کې هغوی پناه واخلي او په امان باندې اوسیږي او د خپل دین اظهار وکړي او د هغوی د حرماتو هغه حفاظت وشي.
دا یو امتحان او ابتلا ده چې نن وخت مسلمانانو باندې راغلی ده. کفارو د هر خانه مسلمانانو باندې او زندگی را تنګ کړي، ملکونه پې را تنګ کړي، او په هر قسم حرب باندې د دوی سره کوشش کړی ده چې ځان ونښلوي، اقتصادي او دارنګې ثقافتي کلتوري. په دې ټولو کې کفار موږ تاسو کې راننوتي، لیکن افسوس چې د مسلمانانو او حکام ټول په ارتداد کې اخته دي، عرب او عجم ټول. او بیا هم اعلانونه دا کوي چې موږ د ملل کفري سره یې د هغوی سره په صف کې ولاړ، کله وایي ارهاب به نه پرېږدو، کله وایي دهشتګردي به نه پرېږدو. خو په دې ټولو کې د دوی دا غرض دی چې اسلام که په هره طریقې سره وي چې هغه ختم کړي او د دې دنیا نه د مسلمانانو د ذهنونو نه وباسي. نن موضوع زمون هجرت دی. معنا د هجرت الهجرت یا هجرت عربی کې انتقال او خروج ته ودی او ځمکې نه بل ځمکې ته. شرعي هجرت دا دی چې د الله په لار کې وځي د دار کفر نه دار اسلام ته، یا دغه فتنو د دار نه هغه کمو فتنو ځای ته ته هجرت وکړي، لاړ شي، دې ته هجرت ویل کېږي. نو غرض په هجرت کې دا وي چې هغه ځای نه لټول چې په هغې کې رضا الهي حصول وي، الله راضي شي، د هغه د دین حفاظت وشي، او الله سبحانه وتعالی د غضب او د سخط نه سړی بشي او الله طرف ته توجه وکړي. هجر چې دا ضد د وصل دی، پرېښودل او لرېوالي ته وایي د یو شي نه. بیا په دې کې مضموم هجرت هغه دی چې د نیک ځای نه لاړ شي بد ځای ته. محمود هجرت بیا هغه دی اشارې په هغې باندې ثنا ویلې وي، لکه د هغې صفت یې کړی وي. هجرت دوه قسمه ده. یو هجرت مکاني دی چې انتقال د یو ځمکې نه د کفر نه ځمکې د اسلام ته وکړي، یا د ډېرو فتنو د ځای نه انتقال وکړي د کمو فتنو ځای ته، دې دپاره چې نفس او دین ستا په حفاظت کې شي. دا قسم هجرت الله سبحانه وتعالی د بندګانو دپاره مشروع ګرځولی، بلکې په دې باندې تیزي ورکړې ده چې په دې کې ډېر نصوص الله سبحانه وتعالی هم ویلي دي، رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح حدیثو کې هم شته. سورة النساء کې الله فرمایي ومن یهاجر فی سبیل الله یجد فی الارض مراغما کثیرا وسعه ومن یخرج من بیته مهاجرا الی الله ورسوله ثم یدرکه الموت فقد وقع اجره علی الله وکان الله غفور رحیم. یعنې هغه څوک چې د الله په لار کې هجرت وکړي نو په ځمکه کې به ډېره پراخي عمومي. د هجرت دا برکت دی چې الله ډېر پراخي ورکوي. او څوک چې د خپل کور نه ووت هجرت کوونکی او الله او رسول ته بې لاره کې مرګ وموندلو، مر رامخته شو، دی مړ شو، نو الله باندې د ده د هجرت دغه اجر واقع شو، لازم شو، الله به اجر ورکوي. تلطفا او رحمتا، الله بخښنه کوونکی مهربان دی. بل ځای الله صفت کې د مهاجرینو په صورت نحل کې والذین هاجروا فی الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم فی الدنیا حسنة ولأجر الآخرة اکبر لو کانوا یعلمون. یعنې هغه کسان چې هجرت یې کړی د الله په لار کې، بس دغه نه چې په دوی باندې ظلم شوی دی، الله فرمایي خامخا موږ به دوی ته ځای ورکړو په دنیا کې ښایسته ځای، او اجر د آخرت ډېر لوی دی که دوی پوهېدلی. او سورة نحل کې بل ځای الله فرمایي یو سورة 10 نمبر آیت کې ثم ان ربک للذین هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا ان ربک من بعدها لغفور رحیم. یقینا رب ستا هغه کسانو دپاره چې هجرت یې کړی دي نه وروستو چې دوی باندې امتحان کړی شوي، دوی ته سخت تکلیف رسېدلی وي، بیا د هغې نه وروسته دوی هجرت وکړي او صبر وکړي، یقینا رب ستا دې نه وروستو بښنه کوونکی مهربان دی. په سورة انفال 4 نمبر آیت کې هم الله د مهاجرینو تذکره کړې ده والذین آمنوا وهاجروا وجاهدوا فی سبیل الله والذین آووا ونصروا اولئک هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق کریم. دلته مهاجرینو او مجاهدینو دپاره الله دوه نعمتونه بلکې درې چې الله تصدیق کړه چې دا په حق مؤمنان دي، بدله چې دوی دپاره مغفرت وي او ښایسته رزق به وي. دا د الله سبحانه وتعالی کلام چې د هجرت په باره کې الله موږ ته ذکر کړو. نور هم شته، نور آیتونه په دې باره کې
حدیث کې هم راځي نبی رسول الله سلام فرمایي چې د الله سبحانه وتعالی ذمت فارغيږي، یعنی الله سره هیڅ کار به نه لري، الله خپل ځان ته سپاري څوک چې د مشرکینو د کورونو منځ کې اوسېږي. نو دا یو وعید دی په ترک د هجرت باندې چې هجرت څوک پرېږدي. بل حدیث کې راځي، مشهور حدیث چې سنن ترمذی کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انا بریء من کل مسلم یقیم بین اظهر المشرکین، زه بیزار یم د هغه مسلم نه چې هغه د مشرکینو په منځ کې اوسي. صحابه کرام عرض وکړه یا رسول الله ولما، دا ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم قال لا ترى انا اراهما، په کار دا چې د دواړو ورونه ونه ګوري یو بل. د دې معنا موږ مخکې کړې ده چې دا ډېره عامه مشهوره معنا ده او هر څه ته دا الفاظ شامل دي، یو بل ورونه به نه ګوري، دونه به لرې اوسېږي. دارنګه مسلمان به د کافر د لاسه متاثره کېږي، نو د هغه د قانون د لاندې به زندګي نه تېروي. نورې معنی هم شته. بل حدیث کې راځي، ترمذی کې حدیث چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي آمرکم بخمس کلمات امرنی الله بهن، او زه تاسو ته پنځو کلماتو سره امر کوم چې الله موږ ته امر کړی په هغې باندې. یو سمع او طاعت، چې هغه حاکم امیر المؤمنین یا خلیفه وقت چې مسلمان وي، قرآن او سنت تابعدار وي، په کار ده چې د هغوی سمع او اطاعت، د هغوی خبره ومنئ، د هغوی اوامرو ته غاړه کېږدئ. بل به د مسلمانانو جماعت نه جدا کېږي. بل امر تاسو ته په هجرت او جهاد باندې کوم. نو دې حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم امر په هجرت او په جهاد باندې موږ ته وکړ. بل حدیث کې راځي ابي فاطمه یو صحابي دی، هغه یا رسول الله حدثني بعمل، ما ته داسې عمل بیان کړه چې استقیم علیه واعمله، چې زه په هغه باندې کلک شم او هغه عمل زه سرته ورسم. قال له رسول الله صلی الله علیه وسلم عليك بالهجره فانه لا مثل لها، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی لازم دی په تا باندې هجرت کول، ځکه د هغې مثل او بدیل نشته. ځکه څومره خیر او ثواب چې مهاجر سره شته دی او الله ورکړی په دنیا او په آخرت کې، لکه هغه د بل چا سره نشته. بل حدیث کې راځي، جریر رضی الله عنه فرمایي وایي زه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رالم او ما ورسره بیعت کولو، نو ما ورته ویل یا رسول الله ابسط یدک حتی ابایعک، لاس دې خلاص کړه چې زه تا سره بیعت وکړم. جریر فرمایي بیا په ما باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم شرط ولګو چې ابایعک علی ان تعبد الله، لکه بیعت کوم تا سره په دې باندې چې ته د الله عبادت وکړي، اقامت د منځو کې، پابندي به د منځ کې، زکات به ورکړې، وتناصح المسلمین، د مسلمانانو خیرخواهي به غواړې، وتفارق المشرکین، د مشرکینو نه به جدا کېږي، هغوی سره به یو ځای نه اوسېږي. حدیث صحیح کې شته. بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انی بریء من کل مسلم مع مشرک، زه بیزار یم د هر مسلمان نه چې د مشرک سره یو ځای اوسېږي. نو دې حدیث کې کنایه ده په مفارقت سره او په لرېوالي د اوسېدلو سره چې مسلمان به د مشرکینو د مساکینو نه جدا جدا اوسېږي. بل حدیث کې راځي من جامع المشرک وسکن معه فانه مثله، څوک چې د مشرک سره یو ځای واوسېد او موافقت یې ورسره وکړو، یو ځای واوسېد، نو دی د هغه په شان مشرک دی. بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من خرج به خراج فی سبیل الله فان علیه تابع شهده، څوک چې د الله سبحانه وتعالی په لار کې د دین په وجه باندې اووت، د په ده باندې به مهر د شهیدانو وي، یعنې دغه مهاجر به شهید هم دی. نور احادیث هم په دې باره کې شته دوستانو، نور احادیث او نصوص شرعیه چې کوم تیزی ورکوي په دې هجرت باندې د الله په لار کې، او د هغې صفت په هغې کې شوی دی، او په هغې کې دا ذکر شوي چې تاسو د مشرکینو د کورونو نه لرې اوسېږئ. دې کې ډېر تاکید راغلی دی. نو دا یو قسم هجرت چې د مشرکینو نه به کې هجرت، او دا ډېر ضرور دی، ځکه دې کې دین کې نقصان سړي ته پېښېږي، بیا د دین اظهار نشي کولی. دویم قسم هجرت دوستانو هغه دا دی چې هجرت د معاصي او د ګناهونو او د هر هغه څه نه چې الله د هغې نه منې کړی ده او ته د هغې نه ځان وساتې، دغه مهاجر دی.
لکه حدیث کې راځي المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. مسلمان هغه څوک دی چې نور مسلمانان د هغه د لاس نه او د هغه د ژبې نه په امن کې شي. او مهاجر من هاجر ما نهى الله عنه، بخاري حدیث ذکر کړی. مهاجر هغه څوک دی چې هجرت وکړي د هغه څه نه چې الله سبحانه وتعالی ته منع کړي وي، نو دغه سړي ته ویل کېږي دوستانه. دا مهاجر نه دی چې سړی هجرت وکړي یو ځای نه بل ځای ته او په هغه ځای کې دوی مزې چرچې کوي، عیاشي فحاشي دي کوي. لکه بعضې مهاجرین چې د روسانو په وخت کې پاکستان ته هجرت کړو، نو هغوی په ځای د دې چې د الله هغه مناهیونه منې شي، دوی د الله هغه په غضب او غوسه کې اخته شو. د دې وجه نه د هغوی دغه جهاد کومه سمه نتیجه ورنه کړه او الله دغه اسلامي خلافت او د امارت نه دوی محروم کړل. وجه دا وه چې دوی هغه هجرت نه وکړی د هغه شیونو نه چې کوم الله د هغې نه منې کړي وي. او په دې کې دا هم شامله ده چې الله منې کړې ده د اقامت نه په میان د مشرکینو کې. نو دې کې هم دا راځي. نو حدیث عام دی، هر قسم نوع د هجرت شامل دی چې هغه هجرت د کورونو پرېښودل دي، د وطن پرېښودل دي، او دارنګې د ګناهونو پرېښودل دي. بل حدیث کې راځي المؤمن من امنه الناس على اموالهم وانفسهم والمهاجر من هجر الخطايا والذنوب. مؤمن هغه څوک دی چې خلک د ده نه محفوظ وي، د هغوی مالونه او د هغوی نفسونه. او مهاجر هغه څوک دی چې ګناهونه پرېږدي واړه او غټ. بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي افضل الهجرة ان تهجر ما کره ربک. بهترین هجرت هغه دی چې ته پرېږدې هغه څه چې ستا رب یې بد ګڼي. دا بهترین هجرت دی. حدیث مسند احمد کې راځي، سلسله صحیح کې شیخ البانی هم راوړی، 553 نمبر حدیث دی. نو مهاجر هغه چاته هم ویل کېږي چې هغه څه چې الله یې بد ګڼي، د هغه رسول یې بد ګڼي، شریعت یې بد ګڼي او هغه ته د الله د رضا دپاره پرېږدي، دغه مهاجر دی دوستانو. په بل روایت کې راځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس وشو ای الهجرة وافضلو، بهترین هجرت کوم دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي من هجر ما حرم الله، هغه څوک چې هغه څه پرېږدي چې الله هغه حرام کړي وي. د ابو داود او نسایي کې د حدیث شته. نو دې نه معلومه شوه چې مهاجر اصل کې هغه څوک دی چې محرمات پرېږدي، د الله نواهي پرېږدي او د الله په اوامرو باندې عمل وکړي. امام ابن حجر عسقلاني رحمه الله بیا لیکي فتح الباري کې دې حدیث لاندې وایي وهذه الهجرة ضربان ظاهرة وباطنة. دا هجرت به دوه قسمه دی، یو باطني دی چې یو نفس یو خواهش د سړي څه غواړي او هغه کوي، نو دا مهاجر نه دی، بلکې هغه هغه څه پرېږدي چې ستا نفس اماره شیطان تا ته په څه شي باندې امر کوي په بد کار باندې، هغه ته پرېږدي، نو دغه مهاجر دی. دې ته باطني هجرت وایي. یو ظاهر هجرت دی چې هغه د دین د وجې نه د فتنو د وجې نه د یو ځای نه لاړ شي، ځمکه پرېږدي، وطن پرېږدي، کلی پرېږدي. نو دا دوه قسمه هجرت دی دوستانو. دا د هجرت اقسام. اوس بواعث او غایه د هجرت څه ده؟ هجرت بذات خود الله نه دی ویلی چې تاسو لاړ شئ او بغیر د دین یا د بغیر د اظهار دین د وجې نه چې یو ځای کې اظهار دین نشي کولی او الله دا وایي چې ته لاړ شه. دا کوم نصوص چې متوجه دي دوستانو، دا بعضې اسباب غواړي، بعضې بواعث غواړي چې دغه شی نه باعث شي په دې باندې چې ته هغې هجرت ته مجبور شي، نو بیا به ځي. که داسې نه وي نو په کار نه ده چې د هجرت وکړي. نو د هجرت دپاره بعضې بواعث او غایه دي چې د هغې نه بغیر هجرت کول نه دي په کار. چې هغه اهم اسباب او بواعث هغه دا دي. اول سلامت د عبادت او د دین، چې ستا یو ځای کې د عبادت او د دین سلامتیا راځي، هغه محفوظ وي، نو په کار دا چې ته هجرت وکړي. نو کله چې په یو مسلمان باندې یو ځای کې دین را تنګ شي، عبادت پې تنګ شي، اظهار د دین نشي کولی، هغه منع وي او هغه واجبات دینی یا فرض هم په ځای نشي راوړلی، نو بیا په ده باندې هجرت لازم دی هغه ځای ته چې محفظت وشي په دین باندې او په عبادت د ده باندې الله سبحانه وتعالی ته. ځکه دا بنده چې الله پیدا کړی دی د خپل عبادت دپاره پیدا کړی دی، نو عبادت چې لوی غرض او غایه په هغې کې
د الله خوشالولي د الله رضا ده او هغه بغیر د هجرت نه دلته نه حاصلېدل، نو په کار ده چې دا سړی هجرت وکړي. لکه مخکې موږ د آیات ذکر کوم ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، نو چې دغه عبادت نشي کېدی په یو ځای کې په کار چې د هغې نه هجرت وکړي. بل ځای الله فرمایي وما امروا الا ليعبدوا اله واحدا لا اله الا هو سبحانه عما یشرکون، سوره توبه کې. مطلب دا چې دوی ته امر نو شي په هیڅ یو شي سره مګر په یو شي سره چې هغه د الله عبادت دی، دا شان سره چې دوی د الله عبادت کوي اخلاص کوونکي به هغه لري دین خپل. نو دلته عبادت عام دی دوستان چې هغه شامل دی ټول هغه څه چې الله یې خوښوي، که هغه اعمال وي، اقوال ظاهره او باطنه وي، او بل هغه چې ټول د انسان په زندګۍ کې د هغه په ژوند کې کوم اعمال چې الله خوښوي دې ټول ته عبادت ویل کېږي. نو دا غرض او غایه د هجرت کولو یو. د دې دلایل په ډیر دي. الله سبحانه وتعالی فرمایي په سورة عنکبوت کې یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعه فإیای فاعبدون، ای زما بندگانو چې تاسو ایمان راوړئ زما ځمکه پراخه ده پس خاص ما در عبادت وکړئ. د دې معنی دا ده چې الله د ځمکه پراخه ګرځول د دې لپاره چې انسان پکې عبادت وکړي. کوم ځای کې یو ځای تنګ وي په انسان باندې پکار ده چې لاړ شي او دغه عبادت په اکمله وجه باندې وکړي، په پوره وجه وکړي. که یو ځای ځمکه پې تنګه شي بل ځای کې دې وکړي چې اگر که دنه لرې وي. مجاهد د دې معنی کوي ان ارضی واسعة فهاجروا وجاهدوا فیها، الله ځمکه فراخه ده تاسو هجرت وکړئ بیا جهاد وکړئ. سعید بن جبیر د دې آیات معنی کوي اذا عمل فی الارض بالمعاصی، کله چې په ځمکه کې ګناهونه وشي تاسو د هغې نه وځئ فان ارضی واسعه، یقینا زما ځمکه پراخه ده. عطا بن ابي رباح به د دې معنی کوي وایي چې کله تاسو اذا امرتم بالمعاصی فهربوا، کله چې تاسو ته امر وکړل شي د ظالم بادشاه نه، کافر مرتد نه، یا د منافق حاکم نه، تاسو به فهربوا وتښتئ د هغې نه، ځکه تا ته په ګناه باندې امر کوي چې دا کار به کې. فإن ارضی واسعه، ځکه زما ځمکه پراخه ده. نو همدارنګه واجب دی په هر هغه چا باندې چې په یو ځای کې اوسېږي په هغې کې ګناهونه کېږي او د هغې تغییر نشي کولی، نو په کار ده د هغې نه دی هجرت وکړي. الله دې معافي وکړي. په نن وخت کې دا معامله ډېره سخته ده چې د هجرت ځای بالکل ورک دی، سړی چېرته لاړ شي. مطرف بن عبدالله فرمایي د دې آیت معنا کوي و ان ارضی واسعه، زما ځمکه پراخه ده، معنا رزقي لکم واسع فاخرجوا، زما رزق تاسو لپاره پراخه ده تاسو وځئ. ابن کثیر به معنا کوي د دې آیت لاندې وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي البلاد بلاد الله والعباد عباد الله، خرونه د الله خرونه دي، بندگان د الله بندگان دي. فحيثما اصبت خيرا فاقم، کوم ځای کې چې تا ته خیر در رسیږي په قرآن او سنت عمل کولی شي هلته اوسېږه. د دې وجې نه یار کله چې په مکه کې مسلمانانو باندې هغه اوسېدل ګران شو، نو دوی د حبشې هېواد ته لاړل، حبشې ته مهاجرین شو د دې دپاره چې خپل دین هلته محفوظ وساتي، تکلیفونه پې کم شي. نو هغوی هلته بهترین حاکم عموما چې هغه نجاشي و، بادشاه د حبشې رحمه الله، هغه ته ځای ورکړه صحابه کرامو ته، نصرت یې ورسه وکړو او الله سبحانه وتعالی دغې مسلمانانو صحابه کرامو دپاره یو ځای د ملجا او د پناه وګرځوله. دا د هجرت برکت. بل ځای الله فرمایي قل یا عبادي الذین آمنوا اتقوا ربکم للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنه وارض الله واسعه انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. ورته وایي پیغمبره ای زما بندګانو چې تاسو ایمان راوړئ د الله نه ویرېږئ، د هغه رب نه ویرېږئ چې ستاسو رب دی. دپاره دغه کسانو چې نیکي کړې ده په دې دنیا کې هم نیکي او زما ځمکه پراخه ده، یقینا ورکولی به شي صبر کوونکو ته اجر دوی بغیر د حساب. اوس دوستانو دې آیت کې چې موږ سوچ وکړو دلته امر په تقوا د الله سره دی او بل طرف ته یې ویلي چې د الله ځمکه پراخه ده. نو معنا دا ده چې تا دې باعث نه کړي ای د الله بنده په عدم تقوا باندې، چېرې زه څه وکړم تقوا نشم کولی، اظهار دین نشم کولی، نو که ستا او د تقوا په منځ کې یو شی حایل کېده نو هجرت وکړه د هغه ځای نه، ځکه د الله ځمکه پراخه ده. د آیات معنا به دا وي. امام ابن کثیر لیکلي تفسیر کې د آیات لاندې وارض الله واسع، مجاهد وایي چې فهاجروا فیها وجاهدوا واعتزلوا الاوثان، د دې طواغیتو اعتزال وکړئ، براعت یې وکړئ، هجرت وکړئ دې ځای نه او جهاد وکړئ. بل الله فرمایي ان الذين توفاهم الملائکة ظالمي انفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الارض
قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجر فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. سورة النساء 9 نمبر آیت کې یقینا کسان چې توفاهم الملائکه چې وجل دوی ملائکو یعنی روحونه ته اخیستل ظلم کوونکي هم دا خلق په خپل نفسونو باندې نو ملائکو ورته ویل فيما كنتم په کومه ډله کوي تاسو قالوا هغوی به ویل كنا مستضعفین فی الارض موږ خو ضعیف کړی شوي په ځمکه کې موږ مستضعفینو قالوا ملائکو ورته ویل الم تکن ارض الله واسعه د الله ځمکه پراخه نه وه وتهاجروا فیها چې تاسو هجرت په هغې کې کړی الله فرمایي فاولئک دا کسان مأواهم جهنم دغه کسان ځای د هغوی جهنم دی وساءت مصیره هغه ډېر بد ځای دی د ورتګ اوس دې آیت کې ظالمي انفسهم محدثین معنا کوي مفسرین معنا کوي ظالمي انفسهم بشحهم بالوطن والديار وتركهم للهجره دوی ظلم کوونکي په دې باندې چې وطن یې خوښ کړي او کورونه یې خوښ کړي او هجرت یې پرېښی او بل وتکثیرهم لسواد المشرکین علی المسلمین ځکه چې د مشرکینو ډله ډېره کړې وه په مسلمانانو باندې نو هر کله چې دوی دا بهانه وکړه چې ګوره کورنا مستضعفین فی الازمون خو مستضعفینو په ځمکه کې الله د دوی دا عذر قبول نه کړ ځکه دوی په هجرت باندې قادر نو ځکه ورته ملایکو ویلې الم تکن ارض الله واسعه فتهاجروا فیها تاسو ولې هجرت نه کوئ د الله ځمکه خو پراخه وه نو د دې وجې نه دا یو باعث دی په هجرت باندې چې د مشرکینو د ظالمانو په منځ کې وخت تېرول د هغوی په منځ کې ناسته د هغوی په مجالسو کې د هغوی په محافلو کې بغیر د انکار نه دا د مسلمان دین ته ضرر رسوي د مسلمان خوی ته ضرر رسوي بلکې ماشومان د سړي بېدینه کېږي او ټوله معاشره بېدینه کېږي د دې وجې نه نهې راغلی ده د ناستې نه د ظالمانو سره چې ظالمانو سره به کینې قدرې هم نه لکه الله فرمایي پیغمبر ته واما ینسینک الشیطان فلا تقعد بعد الذکری مع القوم الظالمین که شیطان تا نه یو خبره هیره کړي پس وروسته د یادوالي نه بیا د ظالم قوم سره مه کښېنه سورة انعام کې الله فرمایي بل سورة النساء الله فرمایي وقد نزل علیکم فی الکتاب ان اذا سمعتم آیات الله یکفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره انکم اذا مثلهم ان الله جامع المنافقین والکافرین فی جهنم جميعا په تحقیق الله نازل کړی دی په دې کتاب کې هغه دا خبره چې کله تاسو واورېدل د الله آیتونه چې په هغې باندې کفر کېده شو په هغې باندې استهزا کېده شو تمسخر پرې کېده شو خلکو ورپورې مسخرې کولې نو پس داسې خلکو سره مه کښېنئ تر دې پورې چې هغوی په نورو خبرو کې مشغول شي نو که تاسو کښېناستئ انکم اذا مثلهم تاسو د دوی په شان بیا کافر یاستئ پارلمنټ کې مه کښېنئ دارنګې د کفري مجالسو دارنګې د هغوی جلسو په محافلو کې مه کښېنئ او دارنګې په جلسو کې سره مه کښېنئ ځکه تاسو بیا د هغوی په شان کافر یاستئ ان الله جامع المنافقین والکافرین فی جهنم جميعا یقینا الله جمع کوونکی د کافرانو منافقانو په جهنم کې یو ځای اوس دې آیت کې د هغه نستې والا حکم د دوی سره بغیر د انکار نه بغیر د قیام نه بغیر د اکراه نه اوس تا باندې چا زور هم نه دی کړی ته نه پاڅېږي او نه په انکار کې نو ته د هغوی په شان شولې فانهم مثلهم مفسرین معنا کوي فانهم مثلهم چې بغیر د انکار نه بغیر د قیام نه بغیر د اکراه نه دوی سره کېناستلي نو دوی هم د دوی په شان دي ولې که دوی کافرانو تاسو کافر کېږئ په دې باندې که دوی ظالمانو تاسو هم ظالمان کېږئ که دوی فاسقانو تاسو هم فاسقان کېږئ مطلب دا شو چې د ګناهګار سره کېناستي بغیر د انکار نه بغیر د قیام نه بغیر د اکراه نه ته هم ګناهګار یې که کافر سره کېناستي کافر کېږي بغیر د انکار بغیر د قیام نه د دې وجې نه دوستانو یو اثر کې راځي عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله یو قوم ونیو چې هغوی شرابیانو یو روایت کې راځي چې دا 7 کسانو شپږ شرابیانو دا یو پکې روژهدار نو دوی ویلې چې ان هذا صائم دا یو خو روژهدار دی عمر فاروق ورته نور څه ونه ویل دا آیات یې ولست فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره انکم اذا مثلهم او الله ویلي چې تاسو داسې کسان سره مه کښېنئ تر دې پورې چې دوی نه ننوځي په نورو خبرو کې نو که تاسو سره کېناستئ نو تاسو به هم د دوی په شان شئ دا آیت عمر عبدالعزیز رحمه الله په استدلال کې پیش کړو چې په یو ځای کې ګناه کېږي او د دغه ګناهونو والاو سره ته کښېني بغیر د انکار نه بغیر د قیام نه اوس دی روژهدار دی لیکن دا روژهداري ووهو بل روایت کې راځي فابدأ به اول شروع به د روژهدار باندې وکړه ځکه د انکار پې ونه کړه که انکار دی نشو کولی پاڅېدلی به دې نه معلومه دا شو دوستانو چې یو مجلس دی په هغې کې ګناه کېږي یو مجلس دی په هغې کې د اسلام پورې خبرې کېږي د طالبانو پورې خبرې کېږي د مجاهدینو پورې خبرې کېږي او د طواغیتو
مدح او صفاتونه کیږي د دې مرتد حکومتونو صفاتونه کوي نو په داغي کې باندې کینې کې ناسي تم دا غوي په شان طاغوتی او مرتد جوړيږي الله دې مونږ ته وساتي بل ځل الله فرمایي په سورة مائده کې لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون لعنت کړی شوی د پاکستان باندې چې کافرانو د بنی اسرائیل په ژبه د داود علیه السلام د عیسی ابن مریم علیهم السلام باندې دا ځکه چې دوی نافرمانی کوله او چې د حد نه زیاتې هم کولو کانو دوی لا يتناهون عن منکر او دوی چې د منکر کار نه منع نه کوله دوی هغه کار خپل کولو ډیر بد دی هغه چې دوی کوم کار کولو دوستانو د آیات الله سبحانه وتعالی چې کله په قران عظیم شان کې موږ تاسو ته ویل د بی فایده نه ذکر کړی دی ډیر فواید دي تفسیر د آیات کې راځي وایي چې بنی اسرائیل هر کله ګناهونه کې اخته شو نو علماء د هغوی منع وکړه چې ګوره مه کوئ دا کارونه خو هغوی منې نه شو خو دغه علما بیا د دوی سره کېناستل په مجالسو کې او دارنګې خوراک او څښاک به هم ورسره کوو نو الله د دوی زړونه هم د هغوی په شان باندې کړو نو الله دغه علما او دغه جالسین د دوی سره دی نه چې انکار به هم کړو نو دوی ملعون وګرځول په ژبه د داود علیه السلام په ژبه د سلیمان علیه السلام په ژبه د عیسی ابن مریم علیهم السلام نو هر کله چې حال دا هغه چا چې هغوی منع هم کړی انکار په هم کړی خو صرف وروسته سره بیا کېناستل دا حل شو نو آیا هغه څوک چې دغه مرتدین او طواغیتو لکه اوسني پاکستانی مرتدین یا افغاني مرتدین یا عربي مرتدین سره دوی کینی په غیر د نهي په غیر د انکار نه نو آیا دا به ملعون نبی آیا دا به د الله د رحمت نه جدا نبی لکه بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي او مثال د هغه کس چې هغه د نیکو خلکو سره کینی او مثال د هغه کس چې هغه د بد خلکو سره کینی په مثال د هغه چا دی چې هغه مشک او عنبر خرڅي او یا هغه څوک چې هغه لکه انګر دی او هغه بنۍ وهي نو اوس که د مشک او د عنبر او د حاتروال سره سړی کینی نو که نور هیڅ نه تا ته خو به بوی در ورسیږي ښایسته بوی ترې راځي که ته یې وانه خصل نو ښایسته بوی خو ترې راځي او که د انګر په دوکان کې کېناستې او هغه بنۍ چې وهي هغه ډېره بد بوی کوي نو یا به د جامې وسیږي او که د جامې ونه سوځلې نو ګوره بیا بد بوی خو دې محسوس کو همدغه شانې که سړی د بدو خلکو سره کیني که دی خپل هغه کار ونه کړي نو ضرور به ضرور دته به د هغې د لاسه دغه رسیږي عذاب رسیږي نو د دې وجه نه هجرت د ظالمانو نه د هغوی د مجالسو نه دا یو مطلب شرعي دی چې شریعت په هغې باندې تیزي ورکړې ده نو په کار دا ده چې سره د مراعاتو دغه آدابو نه موږ په دې باندې عمل وکړو ضوابط د شرع موږ او تاسې په ځای وساتو د داسې ځایونو نه موږ او تاسې هجرت هم وکړو په هغې کې کینو نو دغه مجالسو باندې رد وکړو په هغه مجالسو کې موږ باید اظهار د دین وکړو او که کله هغوی دغه نه منله نو بیا په کار چې هغوی نه پاتې وو ورنه په دې لعنت کې موږ هم راځو نو دی یو باعث دوستانو دویم باعث د هجرت هغه سلامت النفس دی یو ځای کې یو مجاهد یو طالب د قتل دمکي ورکولی کېږي چې ګوره وجنو دي یا به د طاغوتي حکومت ونیسي عمر قید به دې کړي ظالمانو طرف نه دې طواغیتو د وجې نه دوی ته قسمه قسم تکلیفونه رسیږي د قتل دمکیان ورکولی کېږي او د دغه ظلم دفع وس کې نه وي نو د دپاره دا پکار ده چې دی هجرت وکړي دې دپاره چې د نفس سالم پاتې شي یو د امن ځای ته د امان ځای ته د خپل ځان ورسوي ځکه مقاصد د شریعت چې دي کوم چې اسلام د هغې د حفاظت دپاره موږ ته راغلی دی نو هغه یو نفس دی چې د نفس حفاظت هم په تا باندې پکار دی هغه مقاصد شریعه چې هغه شپږ دي وروستو به انشاء الله کېدی شي موږ ذکر کړو نو یو په هغې کې نفس دی نو د مسلمان دپاره الله ډېر رخصت ورکړی دی دې دپاره چې د خپل نفس حفاظت وکړي دغه د هلاکت او د مرګ نه بچ کړي چې بعضې مثلا یو نفس هلاکیږي یو ځای کې او الله او رسول هغه شی منې کړی وي د خوراک چې ګوره دا شی به نه خورې خو ستا نفس هلاکیږي نو په کار دا ده چې ته هغه حرام مخورې ځکه چې دغه نفس دې بچ شي سره دې نه چې دغه شی حرام دی خو لیکن تا ته شریعت جایز کړی دی یو صحرا کې روان یو ځای کې
او تږی شي اوبه نشته ډېر وګرځېدې لیکن صرف شراب دي دلته پراته دي شراب دي ولیدل نو دې دپاره چې ته خپل نفس بچ کړې نو دغه شراب جایز دی چې ته یې وڅښې خو دومره اندازه چې ستا تنده پې ودرېږي او ته د هلاکت نه بچ شي او هغه ځای ته پې ځان ورسوې چې کوم ځای کې اوبه شته دي همدارنګه یو سړی د لوږې مړ کېږي مرداره وموندله یا یې د خنزیر غوښه وموندله نو په قدر د هغه لوږې چې ستا څومره لوږه پې بنده شي نو د خنزیر غوښه هم خوړی شي مرداره هم خوړی شي ځکه چې ستا نفس پې بچ شي او هغه ځای ته ورسېږي چې په هغې کې حلال طعام پیدا شي الله فرمایي وقد فصل لكم ما حرم عليكم الا ما اضطررتم اليه وان كثيرا ليضلون باهوائهم بغير علم ان ربك هو اعلم بالمعتدين نو الله سبحانه وتعالی دې آیات کې فرمایي چې یقینا تاسو ته الله په تفصیل بیان کړی هغه څه چې تاسو باندې حرام کړي دي مګر هغه څه چې تاسو هغې ته محتاج شئ چې محتاج شئ اگر که حرام هم وي ته بیا خورئ ځکه نفس بچ کړي بل الله فرمایي حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا اسم عليه دی آیت کې الله فرمایي چې په تاسو باندې مرداره په تاسو باندې وینه او دارنګه د خنزیر غوښه او د غیر الله نظر دا تاسو باندې حرام دی خو چې بیا محتاج شي تجاوز هم نه کوو زیاتې هم نه کوو ډېر هم نه خوړله د حد نه هم زیاتې نه کوو نو ګناه نشته که یې وخورې ځکه الله بښنه کوونکی مهربان دی نو د دې نصوصو نه دا معلومه شو علماو ته استنباط کړی یو فقهي قاعده یې ترې راویستې ده هغه دا چې الضرورات تبیح المحظورات ضرورت چې دی د حرام شي نه سړي ته حلالوي اگر که دغه شی حرام وي منع وي نو د دې وجه نه دوستانو چې نفس دې یو ځای کې خوندي نه وي یو ځای کې په امن نه وي نو د هغه ځای نه به هم هجرت کې بل دوستانو ده چې یو ځای کې اظهار د کلمې د کفر کې زړه دې مطمئن وي په ایمان باندې نو که ستا نفس پې بچ کېدی شو شریعت دا هم جایز کړې ده لکه څرنګه چې حرام خوراک جایز کړی نو دارنګې کلمه د کفر جایز کړې ده چې کله ستا پې نفس بچ کېدی شو که ستا د نفس یا د قتل دمکي چا ورکړه چې ګوره وژنم به دې چې تر څو دا کلمه ونه وی نو د دې وجې نه شریعت دا اجازه کړې ده چې ته د کفر کلمه ووایې خو به شرطې کې چې زړه به دې په ایمان باندې مطمئن وي سورت نحل کې الله فرمایي من کفر بالله من بعد ایمانه الا من اکره وقلبه مطمئن بالايمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم چا چې کفر په الله باندې وکړو د ایمان خپل نه مګر هغه څوک چې په هغه باندې زور وکړی شو او زړه د هغه مطمئن په ایمان سره نو دغه باندې کومه ګناه بیا نشته ها لیکن هغه څوک چې خپله سینه کفر ته خلاصه کړي د ښه اخلاص د وجې نه د کفر کلمه ووایي کفري الفاظ استعمال کړي الله فرمایي بیا په دوی باندې د الله غضب دی او دارنګه د دې لپاره لوی عذاب دی او حدیث کې راځي عمار ابن یاسر رضی الله عنه چې کله مشرکین دته تکلیف رسو او دی نیولیو او نه پرې خو تر څو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کنځلې ونه کړي مشرکین په دا کې خو چې ګوره موږ دې پرېږدو بشرطه کې چې پیغمبر ته کنځل وکړه او زمونږ الها زمونږ دغه معبودان دا په نیک الفاظ وستایه د هغې صفت وکړه هر کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی دی ولیده نو ورته ویل ما وراءک قال شر یا رسول الله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې ډېر بد حالت دی او دی ورته ویل چې ما حتی نلت منک وذکرت آلهة بخیر تر هغې پورې زه نشم پرېښودلی کېدی چې زه تا ته بد ونه ویم او زه د ده الهه په نیک الفاظ د هغوی صفت ونه کړم د هغوی هغه شرک ته صحیح ونه ویم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي فکیف تجد قلبک زړه دې څه وایي زړه کې دې څه حال دی عمار ابن یاسر ورته وایي اجد قلبي مطمئنا بالايمان الحمدلله زړه مې په ایمان مطمئن دی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي فإن عادوا فعودوا که دا کار یې دوباره تا سره وکړو نو خیر دی ویې وایي پروا نه کوي د دې نه معلومه شو دوستانو چې یو ځای کې د قتل دمکي سړي ته ورکړه شو خو زړه ایمان باندې مطمئن نو کولی شي چې هغه د کفر الفاظ هم وایي او الله بیا په دغه الفاظ باندې دی نه نیسي دریم نمبر کې چې نفس په سالم کېږي دوستانو هغه هجرت دی اگر که د کفر ښار ته هم وي یو سړی یو ځای کې هلاکېږي نفس یې هلاکېږي اهل یې هلاکېږي او په هجرت سره دی بچ کېږي اهل یې بچ کېږي نو دی به ځي اگر که د کفر ځای هم وي
او د کفر خار هم وي خو د یو کافر نه بل کافر ته لاړ شي نو دا خیر دی. لکه د بعض صحابه کرامو چې کله مکه کې تنګ شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته امر وکړ چې تاسو حبشې ته لاړ شئ. حبشه هم نصرانیانو کفارو، لیکن د مکې مشرکین هغوی هجرت وکړو. ځکه ورته ویل چې په هغه کې داسې بادشاه دی چې په چا باندې ظلم نه کوي. اگر که هغه دار کفر دی لیکن مسلمانان پکې په امن اوسېدی شو، په سلامتۍ اوسېدی شو. او خاص کر چې کوم مستضعفین په مکه کې وو. اوس که څوک دا ووایي چې حبشه هم دار کفر دی او مکه هم دار کفر وو، نو د دې په منځ کې فرق څه شو؟ نو جواب دا دی چې فرق د دې په منځ کې دا دی لکه کفر مجرد او کفر مغلظ کې فرق وي که نه. اوس کفر مغلظ دا ډېر سخت دی او کفر مجرد به دومره سخت نه وي. یو سړی ځان ته کافر دی، معتادي نه دی، په چا باندې زیاتی نه کوي، نو دا کفر مجرد دی. یو سړی مغلظ کافر دی، هغه ده چې بل سړی نه پرېږدي مسلمان ته تکلیف رسوي، نو دې کې فرق دی. نو دارنګې په دار کفر کې هم فرق دی. بعضې دار کفر داسې وي چې د هغوی کفار چا تکلیف نه رسوي، بعضې دار کفر داسې چې هغوی ته تکلیف رسوي. نو اوس مکه په دغه وخت کې نسبت د حبشې ته لکه د کفر مغلظ په شان سخته وه، او د حبشې کفر هغه کفر مجرد و. د دې وجه نه دوستانو امام ابن حزم رحمه الله محله کې لیکي واما من فر الى ارض الحرب لظلم خافه. یو سړی وتښتېد ځمکې د حرب ته، دار حرب ته وتښتېد، د هغې ظلم نه چې په ده باندې به وشي او د مسلمانانو سره د جنګ نه کو او نه ورسره امداد کو دغه دار حرب والاو سره، او په مسلمانانو کې داسې ځای نه موندو چې هغې ته هجرت وکړي، نو وایي فهذا لا شی علیه لانه مضطر مکره. په دغه مهاجر باندې بیا هېڅ شی نشته اگر که دار حرب ته وتښتي د دغه ظالم نه. نن د پاکستان مرتد نه ډېر مهاجرینو او طالبانو هجرت وکړو، څه افغانستان ته راغله، څه بل ځای ته لاړه، څه بل ځای ته لاړه. وجه دا ده چې هغه غټ مغلظ کافر دی، مرتد دی. او نور ځایونو کې اوس د افغانستان مرتدین دي، خو دا به داسې مثال دی لکه د کفر مجرد. داسې ډېرو سوي درپسې نه رڼا کوي. هر چې د پاکستان مرتد دی نو هغه به په ردت مغلظه کې اخته دي. الحمدلله ثم الحمدلله موږ په دې باندې عمل کړی دی. هغه دار کفر چې هغه دار ردت مغلظه دی، د هغې نه هم هجرت کړی دی، هغه ردت مجرده ته. الحمدلله موږ دې ټولو ته کافر وایو، دې ټولو څه جهاد فرض عین ګڼو. دا د بعضې مرتدینو او د عیسی د غلامانو خبرې دي چې ګویا دی تللی دی او افغانستان ته تسلیم شوی دی. الحمدلله موږ ټول پنجابي مرتد کافر ته تسلیم نشو، نو دوی ته به څنګه تسلیم شو؟ دا خبره د بعضو مولیانو د بعضو شیخانو خبرې دي، د هغوی د مقلدینو خبرې دي. دوی دې په دې باندې ځان پوه کړي چې د الله د عذاب نه دوی وویرېږي، ورنه الله به زموږ په لاسونو باندې ګوره عذاب ورکوي. نو ابن حزم دلته لیکلي دي چې دار حرب ته هجرت کولی شي د ظلم د وجې نه، چې دی یېرېده چې ما ته به څوک ضرر راورسوي. او په مسلمانانو کې داسې څوک نه موندو چې هغه ده له پناه ورکړي، نو بیا په دغسې کس باندې هېڅ کوم باک نشته. بیا وی وقد ذكرنا أن الزهري محمد بن مسلم بن شهاب كان عازما على أنه إن مات هشام بن عبد الملك لحق بأرض الروم. امام زهري مشهور محدث دی، محمد بن مسلم ابن شهاب نوم دی. وی دی په دې باندې د قصد کړی که چېرته هشام بن عبد الملک مړ شو نو دی به رومیانو ته پناه وړي، ځکه ولید بن یزید چې د نه وروسته بادشاه کېدلو د نظر کړی که زه بادشاه شوم زه به امام زهري وجدم. نو بیا وی فمن کان هکذا فهو معذورا، هر څوک چې دا حالت یو معذور ګڼلی کېږي. نو دې نه معلومه شو دوستانو چې په یو ځای کې ظالمان دي خو نفس دې پکې ستا په امن کې نه دی، کور دې په امن کې نه دی، نو ته یو کافر ته هجرت هم کولی شي د دې دپاره چې ستا د دین حفاظت دې پکې وشي، دارنګې د کور حفاظت دې پکې وشي، د نفس حفاظت دې پکې وشي. نو دا خبره غلطه ده چې پاکستان مرتد حکومت کې به اوسېږي نو بس مسلمان به چې په افغانستان کې اوسېږي دا به کافر نه. دا د عیسی خبرې دي، د هغوی د غلامانو خبرې، د هغوی د لاسپوڅو شیخانو خبرې دي. اگر که ځان ته دا عین قرآن و سنت وایي، دا عین قرآن و سنت دی بلکې دا باغین قرآن و سنت دي. د دې وجه نه د دې خبرو پسې ګرځئ مه، د دوی په تقوا باندې تاسو مه غولېږئ. دا د الله دشمنان دي، د طاغوت په ونډو پلن شوي مولیان دي،
دا د غرقد ونې دغه تواغي د دوی شاته پټ دي. د دې وجه نه افغانستان کې هم کفر شته، دا مرتدین شته دی، خو دا په ردت مجرده کې اخته دي. هغومره ظلم چې پاکستان کوي د هغې مرتدي کوي، هغه بیا دلته دومره نشته دی. اسلامي شاعرو باندې دلته پابندي نشته دی، هلته پې شته دی. همدارنګې نور ډېر دغه اسباب شته دی چې دا ترې لږ د هغې نه کم دی. د دې وجه نه الحمدلله اکثر خلک دلته پټېدی شي او ځای یې کېدی شي، لیکن په پاکستان کې بیا نشي کېدی. دریم دوستانو باعث هجرت کولو باندې هغه دا چې تقویت د مسلمانانو او د مشرکینو کمزوري کول دي. ته چې یو ځای ته هجرت کوې دې دپاره چې مسلمانان قوي شي او مشرکین کمزوري شي. دا غرض او غایه د هجرت ده چې د جهاد فریضه ژوندی شي، مسلمانانو ته تقویت حاصل شي او د هغوی ډیروالی د ډلې وشي په مشرکینو باندې او د مشرکینو ډله کمزوري شي. نو هجرت او جهاد د دواړه متلازم شیونه دي چې یو د بل سبب دی او یو د بل لازم او ملزوم دی یو بل سره، او د یو بقا په بل کې ده. لکه هجرت چې وي جهاد به وي، چې هجرت نه وي جهاد هم بیا مشکل وي. البته په فرض عین جهاد کې بیا هجرت نه وي. دا مسله مونږ کېدای شي راشي، دا خبره مونږ بیا ذکر کړو چې کله جهاد فرض عین شي، لکه نن وخت بیا هجرت فرض نه وي. د دې بیا شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله اجماع نقل کړې ده په مجموع الفتاوا کې چې کله جهاد فرض عین شي او دشمن حملور راشي کور ته، نو په دغه وخت هجرت فرض عین نه وي. که غزوه تبوک کې چې نبی صلی الله علیه وسلم هجرت ونه کړ، نن وخت هجرت به فرض عین نه دی، بلکې هجرت نشته. که چا وکړ ډېره ښه ده، که نو په هر هغه ځای کې چې ته اوسېږي کار به کوې، جهاد به کوې، جهاد به نه پرېږدې. نو دوستانو دریم نمبر کې د هجرت باعث هغه دا ده چې مسلمانانو ته تقویت حاصل شي او مشرکین کمزوري شي او د مسلمانانو ډله زیاته شي. الله فرمایي ان الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا اولئك بعضهم اولیاء بعض. اوس دې آیت کې الله د مهاجرینو صفت کړی چې دوی کسان دي چې ایمان راوړي، هجرت یې کړی، جهاد یې په مالونو باندې کړی، په نفسونو باندې د الله په لار کې، او هغه کسان چې دوی ته ځای ورکړی دی، د دوی سره امداد کړی دی. نو دا کسان بعضو دوستان دي د بعضو. دې آیت کې دا ذکر شو چې ګوره مهاجرین او انصار به خپلو کې سره ورونه وي، د یو بل مدد به کوي. دلته ډله ډېره کړه، الله یې صفت وکړه. بل الله فرمایي سورة بقره کې ان الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله اولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. هغه کسان چې ایمان راوړل او هغه کسان چې هجرت کړو، جهاد کړو د الله په لار کې، دا کسان د الله د رحمت امید لري او الله غفور رحیم دی. نور آیاتونه په دې باره کې هم شته چې د مهاجرینو صفت کړي او حدیث کې هم راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ان الهجرة لا تنقطع ما دام الجهاد. هجرت نه منقطع کیږي تر څو چې جهاد وي. مطلب دا چې جهاد قائم او دائم وي، نو هجرت به ضرور وي. ځکه د دواړو منځ کې تلازم دی. د دې لپاره چې د مسلمانانو صفونه جدا شي د مشرکین نه. بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تنقطع الهجرة ما جوهد العدو. تر هغه پورې چې دشمن سره جهاد کېدی شي هجرت به نه منقطع کیږي. بل حدیث کې راځي لا تنقطع الهجرة حتى تنقطع التوبة. هجرت به نه منقطع کیږي تر څو چې توبه منقطع نشي. او لا تنقطع التوبة حتى تطلع الشمس من مغربها. توبه تر هغه پورې نه منقطع کیږي تر څو چې نور راونه خیږي د مغرب د طرف نه. ان قیامت ته نږدې توبه به نه قبلېږي په هغه وخت کې، د هغې نه مخکې توبه قبلېدی شي. د دې وجه نه دوستانو دا دریم باعث و چې هجرت لازم دی. دا چې هجرت او جهاد یو بل سره لازم او ملزوم دي. ځکه که ته هجرت ونه کړې دار حرب نه، نو دا بیا دې ته سړی مجبوری چې د مسلمانان چې کوم په دار کفر کې مقیم دي، دغه اهل کفر او مشرکین یا تواغید د دوی نه یو ډال جوړ کړي، په خپلو منځونو کې واوسېږي. نو چې کله مسلمانان په دوی باندې حمله کوي، دغه مسلمانان د وجې نه بیا نشي کولی. لکه نن دا مسله بعضې خلکو ته پېښه شوې ده چې څه وکړو دلته خو مسلمانان اوسېږي، نو ځکه دوی هجرت نه دی کړی، نو دغه مشکلات پېښ دي. نو دا ځکه لازم دی چې د دې مشرکینو او دې کافر چې کوم چل دی هغه دا چې د دې مسلمانانو نه بیا ډال جوړوي او خپله ډله پرې ډېروي. نو ځکه هجرت فرض شو چې دې نه بیا ډال جوړ نه کړي او د ډال کار دې وانخلي. د دې وجه نه د آیات چې کله نازل شو ان الذين توفاهم الملائکة ظالمي انفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الارض، آیات مخکې تیر شوی. نو دا خلک
مسلمانانو هجرت یې پرېښی او د مشرکینو په منځ کې اوسېدل د هغوی د ډلې ډېروالی راوستی و سره د قدرت نه په هجرت باندې چې قدرت یې لره په هجرت باندې چې دار اسلام ته راغلي وي مکې ته راغلي وي سره دې نه چې دغه وخت کې بیا په دوی باندې کوم اکراه هم نه وروسته بیا مکراه شو په زور یې ایسار کړي نو هر کله چې دوی په زوره راوویستله شو جنګ ته صحابه کرامو مقابلې ته یې راوویستل دي مشرکینو چې په دغه معرکه کې دوی بعضې کسان ولګېدل مړه شو نو بعضې کسان وویل چې موږ قتلنا اخواننا خپلونه مړه کړو نو الله دا آیت نازل کړ چې دا ورونه نه دي بلکې دوی قادر په هجرت باندې و هجرت یې ونه کړو دوی دپاره جهنم دی لکه بخاري کې حدیث د ابن عباس نه چې بعضې مسلمانان او د مشرکینو سره چې د هغوی د ډلې ډېرواله بیا راوستو یأتي السهم یرمي به ويصيب أحدهم فيقتله أو يضرب عنقه فيقتله فأنزل الله إن الذين توفاهم الملائكة ظالمين أنفسهم غشي براغ دوی به ولګېدل مړه به شو ویلې ها دا ورور مړ شو الله وایي دا ستاسو ورونه نه دي بلکې دا د هغوی په صف کې وپاڅېږي امام ابن کثیر د دې آیت لاندې لیکلي دي وایي ضحاک وایي دا آیت عام دی د هر هغه چا باره کې چې د مشرکینو په منځ کې اوسېږي او د قادر په هجرت باندې وي او د دین اظهار نشي کولی د دین اقامت دلته پوره نشي کولی نو فهو ظالم لنفسه مرتکب حراما بالاجماع دی ظالم دی په خپل نفس باندې او د یو حرام کار مرتکب دی په اجماع سره او بنص هذه الآیت په نص د آیت باندې ځکه چې الله فرمایي ان الذين توفاهم الملائکة ظالمي انفسهم معنا دا چې هجرت یې پرېښی دی اوس دې آیت کې چې موږ تاسو سوچ وکړو چې دوی د هجرت نه پاتې شو او دا سبب شو د مشرکینو سره د وتلو چې مشرکینو سره دوی ووتل د هغوی د ډلې ډېروالی راوست او دوی قوي کړه په مسلمانانو باندې نو د دې وجې نه دوی ته الله هغه سزا واوروله کوم چې دغه مشرکینو وه حالانکې الله په دوی باندې هجرت فرض کړ چې دا ځای نه وځئ او معذور یې ونه ګرځول لکه دا واقع د بدر کې پیښه شوله عباس رضی الله عنه د رسول الله وسلم ترو صحابه کرام ونیو یو یې عقیل ونیو یو یې نوفل ونیو هر کله چې دوی بندیان شو نو رسول الله وسلم عباس ته وویل چې فدیه ورکړه نو هغه ویل یا رسول الله الم نصلي قبلتک موږ ستا قبلې ته مونځ نه کوو ونشهد شهادتک موږ ګواهي ورکوو چې لا اله الا الله محمد رسول الله رسول الله وسلم ته یا عباس انکم خاصمتم فخصمتم بې د آیت الوس الم تکن ارض الله واسعه فتهاجروا فیها تاسو په داسې ډله کې وئ چې هغوی جګړه کوله د موږ سره نو تاسو سره هم جګړه وکړه شوله تاسو هغه مقاتلینو د مشرکینو په صف کې وئ نو ځکه تاسو د هغوی په صف کې شمار شوئ بل روایت کې راځي چې ما خو ایمان راوړی وی د الله رسول الله وسلم ته وایي اما ظاهرک فعلینا واما سریرتک فإلی الله ظاهر کې به تا باندې د کفر احکام جاری کیږي ظاهر کې کافر حسابېږي باطن دې موږ الله ته سپارو د دې وجه نه دوستانو عبدالله بن مسعود په اثر کې راځي وایي من کثر سواد قوم فهو منهم ومن رضي عمل قوم كان شريك من عمل به هغه چا چې د کوم قوم د ډلې ډېروالی وکړو هغه به د هغوی په صف کې پاڅېږي او څوک چې د یو قوم د عمل نه راضي شو او هغه عمل بد نو دی داسې شو لکه په دغه عمل کې چې ورسره شریک وي ابن حجر اسقلاني رحمه الله فتح الباري کې د دې اثر د لاندې لیکي و دې اثر کې دلیل دی په دې باندې چې څوک د ګناهګارو په منځ کې اوسېږي په خپل اختیار باندې او کوم صحیح قصد یې نه وي انکار پرې نه کوي او یا د مسلمان د خلاصولو د هلاکت د بچ کولو په وجه باندې دغه ځای کې نه اوسېږي چې زه مسلمان بچ کړم او دی قادر وي په دې باندې چې دغه ځای نه وځي نو دی به معذور نشي ګڼلی کېدی که دی دلته واوسېدو وایي دا واقع شو د هغه کسانو دپاره چې په مکه کې وو اسلام یې راوړی او مشرکینو منې کړو چې تاسو به هجرت نه کوئ بیا د دوی سره راووتل قتال د صحابه کرامو ته نو د دوی د ډلې ډېروالی راوست نو الله دوی ونیول او دغه عذاب به دوی ته الله قرآن کې ذکر کړو چې ګورئ تاسې هم لکه د مشرکینو په رنګ دردناک عذاب به تاسو ته رسېږي ځکه تاسو هجرت ونه کړو الشیخ عبداللطیف آل شیخ وی من مقاصد الهجرة الانحياز الى الله بعبادته والانابه الیه او د هجرت د مقاصدو نه دا ده چې الله ته سړی لاړ شي او د هغه عبادت وکړي او د هغه طرف ته رجوع وکړي او د الله په لار کې جهاد وکړي او د الله د دشمنانو بیخکندې وکړي
او د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت وکي، دغه عزت وکي، دغه د دین نصرت وکي، د مسلمانانو د جماعت سره یو ځای شي. ولذلك بيوي يقرن الهجرة بالإيمان في غير معظم من كتاب الله. د دې وجنه هجرت یو ځای ذکر کړی د ایمان سره په ډېرو ځایونو د الله په کتاب کې. نو د دوستانو دریم باعث او څلورم باعث په هجرت باندې هغه دا دی چې دعوت الله طرف ته. هجرت چې کې د هجرت نه مطلب دی چې زه د الله طرف ته دعوت وکم، چې د یو ښار نه بل ښار ته دی، یو ځمکې نه بلې ځمکې ته ځي، دعوت او دارنګې د توحید خلکو ته رسې. د دې وجې نه ته هجرت کې او یا خلک په خپل دین باندې مضبوطې د یو الله عبادت ته دعوت کې. لکه الله فرمایي ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين. سورة فصلت کې الله فرمایي څوک د زیات ښایسته په قول کې د هغه چا نه چې دعوت کې الله طرف ته او نیک عمل کوي او بیا وایي چې زه د مسلمانان نه یم. نو د دې وجه نه که یو سړی دې د وجې نه هجرت کوي چې زما دغه هجرت سبب شي د مسلمانانو د هدایت، نو دا هجرت دا یو باعث دی دوستانو. نو دا څلور باعث او څلور اسباب د هجرت د کولو دوستانو. د دې نه وروسته موږ ذکر کوو حکم د هجرت. مخکې دې نه چې موږ بواعث او غایات د هجرت ذکر کړو، نو اوس د هجرت هغه حکم ذکر کوو. احکام د هجرت څلور قسمه دي. یو واجب هجرت دی، بل مستحب دی، بل حرام دی، او یو هجرت غیر واجبه او نه مستحبه. هجرت واجبه هغه دی چې کوم ځای کې مسلمان اوسېږي او په هغې کې په نفس او په دین باندې یریږي چې زما نفس به هلاک شي، دین به مې خراب شي، دین ته به مې نقصان ورسېږي، فتنه کې اخته کېږم، د دین اظهار هلته نه شي کېدی او نه واجبات د دین هلته رسېږي سر ته. نو په کار دا چې دی دغه مشرکینو کې ونه اوسېږي، نو دی د هغې نه هجرت وکړي. نو دا هجرت بیا واجبه هجرت دی دوستان. او دلیل په دغه آیات د سورة نساء چې کوم مخکې موږ ولوست ان الذين توفاهم الملائکة ظالمي انفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الارض. دغه آیات په دلیل دی. او حدیث کې راځي چې د الله ذمه فارغه دغه چانه چې د مشرکینو په منځ کې اوسېږي د هغوی په ښارونو کې اوسېږي. او حدیث موږ مخکې ذکر کوم من جامع المشرک وسکن معه فانه مثله. څوک چې د مشرک سره موافقت چا وکړو، اظهار د دین نه شو کولی او د هغوی سره ووسېد، نو دی هم د هغه په شان مشرک دی. او بل د نسایي حدیث موږ ذکر کړ چې رسول الله فرمایي زه بېزاره یم د هغه مسلمان نه چې هغه د مشرک سره یو ځای اوسېږي، په کار دا چې دی جدا شي. امام ابن قدامه په مغني کې لیکي وی فی من تجب علیه الهجره، چې په چا چا باندې هجرت واجب دی. نو بیا وی وهو من یقدر علیه ولا یمکنه اظهار دینه، چې په هجرت باندې قادر وي او اظهار دین نشي کولی او اقامت د واجباتو د دین هم دلته نشي کېدی او د کفارو په منځ کې اوسېږي، نو په دې سړي باندې بیا هجرت واجب دی. دا آیت یې بیا پیش کړی چې ان الذین توفاهم الملائکة ظالمي انفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الارض. نو دا سخت وعید دی. بیا وی دا دلالت کوي په وجوب د هجرت باندې، او ذکر قیام په یو واجب د دین باندې دا واجب دی په هغه چا باندې چې هغه په قدرت لري، او هجرت د ضرورتو د واجب نه دی. او بیا وی وما لا يتم الواجب الا به فهو واجب، چې په یو شی باندې واجب نه تمامېږي مګر هغه شی هغه هم واجب دی. اوس جهاد چې دی دا واجب او فرض عین دی، دا بغیر د هجرت نه کېږي، نو لهذا هجرت هم ورته واجب شو. د دې وجه نه هجرت لازم دی چې یو دار اسلام پیدا شي، دغه چا دپاره چې هغې ته هجرت کیدی شي، د مسلمانانو یو هلته نظام قایم شي، حدود پکې نافذ شي. لکه اول حال چې د مدینې وری په اول اسلام کې چې بیا مسلمانان ورله هغې ته هجرت وکړو، هغه بیا یو خلافت هلته قایم شو، حالانکې هلته کفر و. کله چې مسلمانان ورله هجرت ورته وکړو، نو هغه بیا دار اسلام وګرځېده. د مسلمانانو د مهاجرینو د انصارو په منځ کې الله هغه موالات د ورورګلوۍ قایم کړو. لکه دې آیت کې الله ته اشاره کړې ان الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا اولئك بعضهم اولياء بعض. مخکې د آیت موږ ذکر کړ. دا دې وجه چې دوستانو دې صحابه کرامو مدینې ته هجرت وکړو، الله په خپلو کې ورورګلوي قایم کړله او الله یو اسلامي نظام او یو دار اسلام ورته مدینه وګرځوله. همدارنګې هجرت ځکه لازم دی چې د دار کفر او دار اسلام او د دار حرب او د دار قتال هغه فاصله راشي، هغه معلوم شي. د دې وجه نه چې په هغې کې د مسلمانانو د کفارو فرق وشي
لکه مخکې چې موږ ذکر کړی دغه کافر دغه مسلمانانو نه یو ډال جوړ نه کړي چې خپل ځان حفاظت پې کوي بیا. او دا ډېر کیدی شي لکه اوسنو حکومتونو کې هم دا شي کیدی شي بعضې خلک د مرتدینو په زور ځان سره ایثار کړي دي، لکه په سوات کې یا په نورو ځایونو کې چې تاسو به چېرته نه ځئ، هغه پوځ مرتد پولیس وغیره ملیشه هلته اوسیږي، نو دغه مسلمانانو نه ډال جوړ کړی دی نو چېرته نه شي تللی. دې وجې هجرت دوستانو لازم دی او دې ته هجرت واجبه وي یا فرض هجرت. او حدیث کې هم په دې باندې ډېر تاکید راغلی، لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله نه قبلوي د یو مشرک نه، کله چې د مشرک وي او بیا ایمان راوړي هېڅ عمل د نه قبلوي تر څو چې دغه مشرکین نه جدا نه شي او مسلمانانو ته رانشي. نو دا حدیث صحیح حدیث دی، ابن ماجه کې راځي. دلیل په دې خبره چې کافر مسلمان هم شي او بیا په مسلمانانو کې نه اوسي او په کافرو کې اوسیږي، مسلمانانو ته هجرت ونه کړي، نو د یو عمل هم الله تقبل نه دی. شیخ عبداللطیف علی شیخ وی لویه ګناه او غټه ګمراهي هغه دا ده چې د اصل د اسلام سره منافي وي، دغه ګناه د هغې سره ټکراو وي، د هغې سره ضد وي او د مسلمانانو په هغې سره نصرت کیدی شي. د دې ګناه په وجه باندې ته د کافرو سره نصرت کې، د هغوی سره امداد کې، د هغوی سره معاونت کې، د هغوی د حکومت، د هغوی د طاغوت په نصرت کې کوشش کې، دا وایي ډېره غټه ګناه ده. نو د دې وجه نه هجرت فرض شو. د داسې ځایونو چې هغې کې طاغوت ته نصرت کیدی شي، مشرکینو ته نصرت کیدی شي، دغه ځای نه به هجرت کې. تر دې پورې چې شیخ الاسلام ابن تیمیه لیکلي دي چې من جهد الى معسكر تتار ولحق بهم ارتد وحل ماله ودمه. څوک چې د تاتارانو معسكر ته لاړ قدرې او ځان یې ته تیار کړ نو دی مرتد شو، مال او وینې حلاله ده. اوس د هغه وخت د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په زمانه کې چې کله د تاتارانو معسكر ته صرف ورتګ ارتداد وي، نو آیا اوس چې یو سړی په ملي اردو یا د پاکستان مرتد پوځ ملیشه پولیس کې ځان اچوي نو د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په دې قول به دا مرتد نه وي، دا به کافر نه وي، د مال او وینه به جایز نه وي بلکې جایز به وي. امام ابن حزم محله کې لیکلي دي وایي څوک چې د دار اسلام نه ووت دار حرب ته نو دی د الله نه وتښتېد، د مسلمانانو د امام نه وتښتېد، د مسلمانانو د ډلې نه وتښتېد. بیا وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انا بریء من کل مسلم یقیم بین اظهر المشرکین. وایي رسول الله وایي چې زه بیزار یم د هغه مسلمان نه چې د مشرکینو په منځ کې اوسیږي. وهو لا یبرأ الا من کافر. ابن حزم فرمایي وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم براءت نه کوي مګر د کافر نه کوي. معلومیږي دا چې څوک د کافرو په منځ کې اوسیږي او ځان ته مسلمان وایي وایي دی به کافر وي. ځکه بیا الله فرمایي والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض. بیا وایي فصح بهذا أن من لحق بدار الكفر والحرب مختارا محاربا لمن يليه من المسلمين فهو بهذا الفعل مرتد له أحكام المرتد كلها من وجوب القتل عليه متى قدر عليه ومن إباحة ماله وانفساخ نكاحه وغير ذلك لأن رسول الله لم يبرأ من مسلم. او ثابت شو په دې سره هغه څوک چې لاړ دار حرب او دار کفر ته په خپله خوښه او دی به هلته جنګ کوونکی و، ځان یې په ملیشه او پولیس کې واچو یا قومي لښکر جوړ کړو محاربا لمن یلیه من المسلمین او د مسلمانانو مجاهدینو سره جنګېده فهو بهذا الفعل مرتد. دی په دې فعل سره مرتد. د احکام ټول مرتد دي چې واجب القتل دی، چې کله پې څوک قادر شو مال حلال دی، نکاح ماته ده او نور احکام. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسلمان نه بیزاري نه کوي. معلومیږي داسې دی مرتد دی، کافر دی، مشرک دی، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم براءت کړی دی. نو هغه څوک چې د دنیا زندگی او د هغې ښایست هغه غوره کوي په هجرت باندې چې کوم واجب هجرت دی او الله او رسول ته دغه هجرت کیدی شي او جهاد دپاره کیدی شي، نو ګوره په دغسې کسانو باندې دا آیات ډېر تطبیقیږي. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم ورته وایه پیغمبره که ستاسې پلاران، ستاسې زامن، ستاسې رونه، ستاسې بیبیانې، ستاسې هغه قام قبیله او ستاسې مالونه چې تاسو جمع کړي دي او هغه تجارت چې تاسو د هغې د کوټه کېدو نه یریږئ، هغه کورونه چې تاسو خوښوئ، تاسو ته غوره وي د الله او د رسول او د جهاد فی سبیل الله نه، نو بیا انتظار کوئ حتی یأتی الله بامره، تر څو پورې چې الله خپل امر راوړي. والله لا یهدی القوم الفاسقین. الله هدایت نه کوي قوم فاسق ته. دوستانو دې آیت کې الله سبحانه وتعالی دا ټول ذکر کړ چې ګوره دا کوم عذر نه دی چې که پلار خفه کېږي، زامن خفه کېږي، یا دی تاسو ته غوره وي د الله او د رسول او د جهاد فی سبیل الله نه، نو ګوره تاسو د الله د امر انتظار وکړئ چې الله یو امر به راوړي
او هغه امر به دا یا به تاسو الله عذاب درکړي که هجرت مونږ جهاد مونږ ځکه الله قوم فاسق دی هدایت نه کوي. نو دا هغه دلایل دوستانو چې هغه دلالت کوي په وجوبي هجرت باندې چې دغه هجرت به واجب دی چې کوم ځای کې اظهار د دین نه کیږي او دارنګې په هغه ځای کې د ډلې د کافرو ډېروالی راځي هغوی ته پې تقویت راځي طاغوت ته پې نصرت راځي نو بیا به دغه ځای نه هجرت کوي. دویم هجرت مندوبه دی مستحب هجرت یو ځای کې مسلمان اظهار دین کولی شي او واجبات دیني باندې دی راتګ کولی شي چې الله کوم شی په ده باندې فرض کړی هغه ښکاره کولی شي او دارنګې په ده باندې زور نشي کېدی چې موږ سره یو ځای شه دا مشرکین په ده باندې دا زور نه کوي چې موږ سره یو ځای شه د مسلمانانو په ضد باندې موږ سره جنګ وکړه موږ سره یو ځای شه او د هغوی سره مقابل کې جنګ وکړه نو دا هجرت بیا مستحب دی واجب نه دی. ځکه مستحب دی چې ډېر داسې نصوص دي چې هغه صرف په مطلق هجرت باندې ډېره تیزي ورکړل هغې ته لکه دعوت کړی دی او د هغې صفت یې کړی دی نو دغه نصوص دې ته شامل دي چې دا سړی هجرت وکړي ځکه هجرت دا نفس هجرت کول دا هم یو عبادت دی دله الله پې اجر ورکوي. حدیث د عبدالله بن عمر کې راځي یو سړی رسول الله صلم ته راغی وایي زه تا ته راغلی یم چې تا سره بیعت وکړم په هجرت باندې او ولقد ترکت ابوی یبکیان ما مور پلار پرېښود ژړلې رسول الله صلم ته وایي ارجع الیهما فاضحکهما لاړ شه واپس او هغوی وخندوه په ژړا دې پرېښي دي کما ابکیتهما لکه څرنګه چې ژړولي دي. اوس دا هجرت مستحب هجرت دی. ګوره دې سړي اوس هجرت کولو او ورته ویل چې ما مور پلار پرېښود ژړلې نو ویل ورشه اوس هغه بېرته خوشحاله که نو دا به حمل کېږي په هغه هجرت مندوبه باندې او په دې اعتبار باندې چې دغه سوال کوونکې داسې و چې اظهار د دین هلته کولی شو واجبات د دیني په ځای کولی شو که نه نن رسول الله سلم دته دا امر نه کوي چې واپس شه دا هجرت دې پرېږده. بل حدیث د ابو سعید خدري کې راځي یو باندې راغی رسول الله سلم تپوس کو د هجرت په باره کې نو رسول الله سلم ته وایحک ان شأن الهجرة شدید فهل لك من ابل وایي ګوره هجرت ډېر سخت شی دی ستا دپاره اوښان شته ویلې نعم ویلې صدقې ورکې ویلې او وایي بس فاعمل من وراء البحار فإن الله لن يترك من عملك شيئا بس دغه کار کوه د اوښان سره صدقه ورکوه پکې زکات پکې ورکوه الله ستا د عمل نه چې شی نه پرېږدي الله به دغه عمل ستا نه ضایع کوي نه د هغې اجر او ثواب به تا ته میلاویږي. او دې صحابي دغه هجرت دا مستحب هجرت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اجازه ورنه کړه ویل خیر دغه صدقه چې ته ورکوې دغه اوښانو دا هم یو د دین کار دی. بل حدیث کې راځي من آمن بالله ورسوله واقام الصلاة وآتى الزکاة وصام رمضان كان حقا الله ان يدخله الجنة هاجر في سبيل الله او جلس في ارضه التي ولد فيها. چا چې ایمان په الله او پر رسول باندې راړو اقامت د منځ کو یعنی منځ پابندي کول زکات ورکول روزه نیول د رمضان نو په الله باندې دا لازم ده چې دی به جنت ته داخلي الله په لار کې هجرت وکړي او که په خپل کور کې ناست وي. اوس دوی په خپل کور کې ناست نو که هجرت واجب وي دلته نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې ګوره تاسو هجرت وکړئ ځکه دا حدیث ډېر عجیب حدیث دا دی چې دغه کارونه کوي او هجرت دې هم نه کړی نو الله باندې دا لازم ده چې جنت ته به ځي نو دې ته به مستحب هجرت من اخلو فرض لازم به ځکه نه اخلو که د فرض لازم دلایل مخکې ذکر شو. امام ابن قدامه په مغنی کې لیکلي دي چې د چا لپاره هجرت واجب دی او په چا باندې واجب نه دی نو بیا ویلي دي چې هغه چا باندې واجب نه دی چې هغه اظهار دین کولی شي په دار کفر کې او خو د لپاره صرف مستحب دی چې هجرت وکړي ځکه د مسلمانانو ډله ډېره کړي د هغوی سره امداد وکړي او د دې کافرو د اختلاط نه ځان وساتي. د دې وجه نه نعیم بن نحام دا یو صحابي دی چې کله د هجرت اراده وکړه نو قوم ورته راغی بنو عدي ویل موږ سره کښېنه ته په خپل دین باندې به یې بس ته خپل اظهار اسلام کوه د خپل دین اظهار هم کوه موږ به تا ته تکلیف نه رسو بس ته خپل ماشومان دې کښېنه په خپلو زنانو ته کښېنه د دوی سمبالښت ته په ځای کوه به لکه ته خپل کور حفاظت کوه بس. نو بیا ډېره موده د هجرت نه دی پاتې شو بیا وروستو هجرت وکړو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې قومک کانوا خیرا لک من قومي لی قومي اخرجوني وارادوا قتلي وقومك حفظوك ومنعوك. او رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل وای دا ستا قوم زما د قوم نه ډېر بهتر و غوره و ځکه زه قوم وویستلم او زما د قتل اراده کړې وه ستا قوم ستا حفاظت وکړو ته یې منع کړې د هجرت نه. رسول الله ته نور څه ونه ویلې نو دې نه معلومه ده شو داسې هجرت چې هغه ځای کې اظهار د دین کېږي
دا هجرت دا غینه مستحب دی او فرض نه دی. دریم هجرت غیر واجبه او نه مستحب و. دا هغه چې مسلمان په یو ځای کې عاجز وي او د هجرت نه منع وي سره د خپل کوشش کوي لیکن هغه ځای نه دی وتی نشي انو ته لار معلومه ده، انو ته د هجرت کوم ځای معلوم دی، نو دا هجرت به د په حق کې ساقط دی، نه واجب دی، نه مستحب دی. ځکه دا عجز زی تکلیف اوچتوي په اتفاق د مسلمانانو باندې. فتقوا الله ما استطعتم سورة تغابن کې الله فرمایي د الله نه دونه ویریږي چې څومره وس کېږي. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. بل ځای الله فرمایي لا یکلف الله نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعليها ما اکتسبت. بل ځای کې الله فرمایي لا تکلف نفس الا وسعها. نو یو نفس الله نه مکلف کوي مګر په اندازه د طاقت داغي. نو شروط د تکلیف نه دادي چې هغه استطاعت دی، چې کله استطاعت د سړي نه نفي شو تکلیف تی نفي شو وس دي نه کېږي، بس هغه شیطان ساقط دی. او سورة النساء کې الله داسې کسانو تذکره کړل الا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فاولئك عسى الله يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. مګر هغه کسان چې هغه مستضعفین دي د سړو د زنانو نه او د ماشومانو نه چې دوی لار نه پیژني او نه د هجرت هغه ځای پیژني، نو دا کسان ته الله عفو کوي او الله غفور رحیم دی، عفو کوونکی هم دی. نو د دغه وعید نه چې کوم د هجرت په باره کې راغلی چې چا هجرت ونه کړ دومره عذاب وي دومره عذاب وي، وایي دا خلک ته مستثنا دي ځکه دوی لاره نه پیژني. د دې وجه ابن عباس فرمایي وایي زه او زما مور دغه مستضعفین نو چې الله کوم معذور ګرځولي. ابن قدامه په مغني کې لیکلي دي چې من لا هجرت علیه په چا باندې هجرت نشته. بیا وایي هغه څوک چې هغه عاجز وي د یا د مرض د وجه نه یا د زور نه په اقامت باندې چې هغه ځای کې کافر په زور کې چې ته به نه ځي، یا ضعیف لکه زنانه یا ماشومان، نو په دې باندې هجرت وی فرض نه دی، نه په واجب دی، نه مستحب دی. ولې الا المستضعفين من الرجال والنساء دا آیت به ذکر کړی. څلورم نمبر کې دوستانو هجرت محرمه ده چې حرام هجرت، چې په دې هجرت کولو باندې ستا هغه لوی مصالح معتبر مصالح فوت کیږي خرابېږي. لکه یو انسان په دار کفر کې دی، د فتنو په امن کې دی، او اظهار د دین هم کولی شي، واجبات د دین باندې هم عمل کولی شي، او دعوت د دین ته هم کولی شي، د مسلمانانو زړونه هم مضبوطی هغې ته دعوت کوي د مستضعفین وغیره په دین باندې هغوی مضبوطی حفاظت هم ولا کوي، او دارنګې د هلاکت نه هم د بچ کولو کوشش کوي. نو داسې ځای نه به هجرت کول ناجایز دي، دا نه به نه ځي. د دې وجه نه نبي علیه الصلاة والسلام نجاشي بادشاه ته د هجرت امر ونه کړ چې مدینې ته راشه، او دی ورته ونه ویل چې ته د خپل ځای پرېږده حبشه پرېږده چې دا دار کفر دار اسلام ته راشه. دوستانو دا بهترین دلیل دی. نو داسې هجرت به حرام دی ځکه نجاشي هلته ډېر دعوت کو، اظهار د دینیم کو، او هغه مصالح معتبره چې کوم معتبر مصالح هغه د دین هغه هلته په ځای کولی شو، د مسلمانانو د تقویت دپاره هلته ناست و. ځکه د ده اقامت په دغه ښار کې یو لوی مصلحت و د دین دپاره. نو دې وجه نه نجاشي بادشاه به ډېر مهاجر ځای په ځای کول، ډېر کورونه او ځای وله ورکړی و. نو د دې وجه نه کله چې دی وفات شو رحمه الله، نو ته پې چا مونځ ونه کړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل صلوا علی اخ لکم مات بغیر ارضکم قالوا من هو قال النجاشي. وایي تاسو په خپل رور باندې مونځ وکړئ، هغه په داسې ځمکه کې مړ شوی دی چې هغې کې څوک نه و چې هغه باندې جنازه کړې وي. په روایت د مسلم کې راځي چې ان اخاکم النجاشي قد مات فصلوا علیه، نو بیا غایبانه جنازه پې وکړه. امام شوکاني صاحب الجلال کې لیکلي وایي که مصلحت راجحه د دین دپاره و او په بقا باندې په دغه ځای کې د پاتې کېدلو د مسلمانانو په دار کفر کې چې امر بالمعروف نهی عن منکر کولی شو، یا تعلیم د اسلام دلته کولی شو، یا نور مسلمانان ته دلته دغه ورکول تعلیم ورکو، او هغه په هجرت باندې راجح و دغه مصلحتونه، نو بیا په دې فانه یجب علیه ترک الهجرت، د باندې واجب دی چې ترک الهجرت وکړي، هجرت پرېږدي، هجرت به نه کوي. ولې؟ وایي د وجه د رعایت د مصلحت راجحه نه، ځکه دا مصلحت خاصه دا ډېر اهم دی نسبت کولو هجرت ته. د دې وجه نه دوستانو داسې هجرت به په کار نه دی. دا د هجرت په هکله بعضې مسایل، نور مسایل به هم انشاءالله من آینده بحث کې وکړو. الله دې وکړي چې موږ تاسې په دې باندې عمل وکړو. هذا واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على